الرحمن الرحیم دا چې زمونږ پارک دی او دا تاسو دی تو ګوره دا د خلکو تو ګوره غیر چا پیرا دی ډیرانونو تو ګوره دا زمونږ ای سی او ټیمه سی بل او ډی سی سی بل دا په کار دی چې اول خوراته د دې صفایو کیږي نه حالان کې د دې یو یو دغه ټیکا 4545 کروڑ روپے باندې ورکی دا هغه ټیکسونه راټولېږي او هغه په مونږ باندې واپس نه لګي هغه غیبیږي او دې حالان گدل ته په دې لار باندې د کمیټه گاڑی تیریږي په دې قصاب خانه کې ولاړی روزانه په دې لار باندې تیریږي را تیریږي دا غي باوجود هم زمونږ په لارو کې دا غندونه پراته دي دا مسلې دي دا کرونا خو هغه رستو بیماری ده خو زمونږ د پاره اول دا کرونا بیماری ده صحیح شو جی